دا ترنکوټ د هیراود ولسوالۍ ترمنځ د دغې لارې د رغېدو چارې چې نږدې یو کال کېږي روانې دي. د دغې لارې پر سر تلونکي مسافرین او موټر چلونکي وایي هغه ډول چې اړتیا ده د رغېدو چارې هغسې نه دي روانې. هغوی وایي د لارې ډېرې برخې د رغېدو په هدف تړلې دي او دوی په ډېرو ستونزو سره تګ راتګ کوي. لس میاشتې کېږي چې کار یې شروع دی او زر موټر چې دی د کلارنګ دوه متره دوه نیم متره لوړ دي، زر په چکه سره چپنټر چپه مخامخ دی، دوه پچکان یې کښلي دي، یو پچک په دوه میاشتې نه جوړېږي، په درې میاشتې نه جوړېږي. موټروانان داسې نه بستانه دي چې یو موټر په بسته یوه شوه روز باندې د جراوتو پرې نه شي. دا نه میاشت کېږي چې پر دغه لارې کار شروع دی، خو دغه پچکان نه جوړېږي، موټران شپه ورځ پر چپه کېږي خو وتلی نه شي. چې باران وشي لارې خراب وي، بیا دوه درې ورځې په لارې کې ولاړې، خو چې دا لار جوړه شي یو بلچک په دوه میاشتې نه جوړېږي. په اخته چې دا نه میاشت کېږي چې دغه بلچکان یې شروع کړي دي خو جوړ کړي نه. د یادې لارې موټر چلونکي وایي د لارو پر سر د تلو پر مهال یې موټر ډېر وخت تخریب کېږي او د درې ساعتونو لاره یې په لس ساعته بدله شوې ده. هغوی د حکومت څخه غوښتنه کوي چې د لارو ورو چارې دي چټکې شي. دغه لارې غوښتنه مې دغه ده چې دغه لار ژر چټکه جوړه کړي او بل دغه دی نو سر پلچکان سربسته دا یو کال تقریبا کېږي چې دا پلچکان باندې کار شروع شوی دی، مګر سر ته نه دي رسېدلي. سر ته نه دي رسېدلي، وګوره موږ یې پلامانده ته اړو، بیا یو پلچک سه بل پلچک ته را اړو، موټران سل په سل کې تر خطر لاندې دي. نو موږ دغه غوښتنه کوو چې بس دا لار نه کړي په چټکۍ جوړه کار په شروع دی. دا اوسه پورې هېڅ کار نه پلچکان جوړ شوي دي، یو کار نه موږ چټک کار روان شي. دا فاران دغه کوم چې مریض دلې ته پر لارې باندې مړ شوي، بېرته یې پر لارې باندې ګرځولی، نفس یې ختلی. موږ قریبان وه بله ورځ وه دغه رقم و بېرته ولاړه. غوښتنه دغه ده چې چټک کار پر چلان شي، چټک کار باندې وشي. ځایي مسؤلین وایي پر یاده لاره ځکه د رغېدو چارې ورو روانې دي چې دوی غواړي دغه سړک په اساسي ډول جوړ کړي. د مسؤلینو په خبره چې د ترنکوټ او د هیراود ترمنځ لویه لاره لوړې او ژورې زیاتې لري چې له امله یې د رغېدو چارو پر وړاندې خنډ شوي دي. داسې زموږ وطن غرهیز وطن ده او ډېر زیات کار غواړي. طبعي خبره ده څه تاخیر به هم راشي ورکې او راغلی به وي، یو څه کار به ځکه مشکلات ډېر لري. تاسو خپله د دراوت لاره ګوري، دومره غټې غټې غونډیانې اوارې کړي دي ورته، او د سړک هغه مسیر سیخي. که چیرې د پخوا په څیر باندې دغسې کوږ اوږ سړک جوړ کړي او اس یو سپلټ ورباندې واچي، خو هغه رقم خو بیا د ملت خدمت صحیح نه ده سوی. نو دا خو د ملت په سترګو کې خاورې ورته ویل. داسې ته اساسي کار ورته کوي، طبعي خبره ده. هغه نو ته به سړک سیخي په هغه مسیر باندې به برابرې، ځکه دا خو یو عمومي لاره ده. دې کې خو باید موټر ښه سپیډ ووهي. هغه نو څه غونډیانې ورته واري، طبعي دا به مصارف هم غواړي. مصارف لخوان هم کله کمزورتیا راځي او بل طرفته وخت هم پرې باندې لګېږي، او دا ډېر غټ غټ کارونه غواړي. نو یو څه تاخیر به پکې راځي، خو ان شاء الله تعالی عزم او اراده دا ده چې دا پاتې کېږي نه دي الله په نصرت. د یادونې وړ ده چې د ترنکوټ څخه د هیراود پورې پر یادې لارې وروسته له هغه د رغېدو چارې په اساسي ډول پیل شوې چې حکومت د کندهار او د هیراود ترمنځ د شمالي دهلیز د سړک چارې پیل کړي.